بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم الانور وزیر کتون کو زدا پاکستان تحریک انصاف ایم این اے گل ظفر خان سب سرا موجود یم د دوی سرا بمون خبرې کوو د موجوده چکم وفاقی بجټ پیش کړی شوی دی 2021 او 2022 لپاره او دینه علاوه چکم د ملک موجوده سیاسی صورتحال دی چکم په قبایلی سیمو کې مسائل دی اور سرا چکم د خیبر پختونخوا حکومت په قبایلی سیمو کې کارتګرګی دا اور سرا چکم د وفاقی حکومت کارتګرګی دا په دې حق لا دوی سره خبرې کوو ایم این اے صاحب تاسو ډیر مننه شکریا چې موږ مشرق ټی وی چینل ته وخت راکړو اول سوال مې وفاقی بجټ چې کوم موجوده پیش کړی شوی دی په هغې حق لا د ستاسو څه نظر دی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم حکومت دی د تیرو دریو کالو راهیسې د ډیرو مشکلاتو سره هم مخ و خو چې کوم ولس دی هغه هم ډیر خفه دی او چې کوم لږ څه وخت پاتې دی تاسو به په دې لږ چې کوم وخت دی په دې کې به عوام خوشحاله کوي او که نه بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات مننه الله مې عزتمند ساته جی اولنی خبره خدا چې تر څو پورې د مشکلاتو خبره د مشکلاتو مخامخ خو د دوه کاله ټوله دنیا وه بلکې انسانیت د مشکلاتو سره مخامخ خو د کرونا په وجه باندې یو مختلف هغوی چې کوم ټریډ مارکیټ معیشت سب کچھ چې کوم هغه کرش شوی و نو اولنی خبر دا چې کوم بجټ موږ پیش کوم اخلي پاکستان په تاریخ کې اولنی بجټ دا داسې پیش شو چې پکې څه ټیکسز میکسز نه لګېدلی دا به تاسو هم تسلیم وي دا ټوله دنیا هم تسلیم ما سیوا د غنا دی اپوزیشن اپوزیشن خو به خامخا ځکه نه تسلیمای چې کله موږ رالو نو کرا کرم نه شو دو ولې وي د غړو وي او د شهید وي او د مرید غرون نه به دی د باجوړ غرون نه موږ و چکلی او دی لاګه شي زنه اوس نه ملوي هغه تاسو ته پته وشه دی څه کړي د ملک سره د ملک د خزانه سره څه کړي دی ډالر څنګه مصنوعي ته ور غاټې پېشلی د مینټین ساتلې وی نور څه کړي ټولې دنیا ته پته ده خو په دی وخت کې چې د ټولې دنیا معیشت څه کم دی ګرځېدلې په هغه ټایم کې د سي بجټ ور کول د سي جی ډی پی ګروث ور کول او د سي مخې ته ټارګټ سي کوستل دا ډېر ګټ اچیومنت نه او موږ د دې په بنیاد باندې ان شاء الله د اچیومنت په بنیاد باندې موږ نیکسټ الیکشن ته ځو روان بجټ با موږ امید دې چې د نه خبر کو روان جی ډی پی ګروث چې کم دی ګروث ریټ چې کم دی موږ ان شاء الله ولې د ساته پورې رسو تر یو خبره تاسو بل وکړه چې پښتونخوا کې یا په پاټا کې نو ما په خیال په ټاپ باندې په دې وخت کې په ټولو صوبو کې تاسو مختلف سرویز هم ګورئ او کارونه هم ګورئ چې په دې وخت کې محمود خان دی چې پنجاب کې 7 لاکھ روپۍ ورکړي نو دلته 10 لاکھ روپۍ سیات کاټ کې ورکړي دلته موږ 10,000 روپۍ تنخواه غوړاو کله نو هلته 25,000 روپۍ تنخواه غوړاو بجټ کې خو د خبر پښتونخوا چې کوم بجټ دی هغه 10% کم شوی هم دی مسله دا نه ده چې ګورئ یو سپلیمنټري پیس ډی پی را روانه په دې کې وروسته پیش کېږي پاکې منیس ته براه راست بجټ ورکوي دلته تقریبا هغه دی سمتنګ 50 اربونه 12 روپۍ دې سیدي چې هغه به کے پی ایم این ایس براہ راست لگے میگا پروجیکٹس یا دسی پروجیکٹ لگا گیس پمت کی یا بجلی پمت کی مثال ضرورت دے اترے پیس ٹی پی نبا کے خرچہ کنو آگا پیسی دلتے سارشی نور سکتا سی مسئلہ شتا دینا او چې کوم حکومت ته موجوده داغه دا د وکه ویشه دا عوام دوست بجټ دی خو یو دیاړی مار چې کوم 15,000 نه 20,000 پر روپۍ دوی غټي میمندلی نو دا غوی به په دې بجټ کې لیا کومه موجوده منګایي ده لکه خاص کر سبزیان هم ډیر زیات ګران دي اغه خو پرې د هچ کوم چینی غوړی سبزی نرخونه دی اغه هم زیاتی او ورسره چ کوم چیکن فروټ او چ کوم نور د سیزونه دی اغه خو د دوی د وسنه بهر دی نو دوی به په دې بجټ کې څنګه خپل ځان مطلب مختبوزی او دوی به په دې کې څنګه گزاره کوي ګورجی زه د سید جی زدا غي مې نه غنوب شان نیم بلکې ز اکثر مارکیټ ته خپل زمول ته نو سودا رااله صحیح دي کې دوه خبرې کسه په اپاره کې سودا کوم کنه نو په یو ریټ ماته ملایو که زی په بر امام کو کوم نو ماته په بل ریټ باندې دا اٹل حقیقت دی دا به تاسو ته پته کده سي نه ماته وای اول نه خبر دا چې سبزی خو ما خل دي ګرانه نه بلکې پرون چې ما په کم ریټونو ال تک تی نو ډیر زیات کم ریټونو تر څو پر چې مهنګای خبره نه دا خبره موږ بالکل من نه ان کسو کې تسلیمې یو کنه تسلیمې خو زی تسلیم هم چې وړه ګران دی وړي ګران دی چینی ګران یا د ودري سيزونو هغه سنور کو پاو باندې موږ په تیزی سره لګیو او ان شاء الله یو زمنګ سروې روانه ده اگر راشن کارت په مد کې او مختلف سیزنو کې نو ډیر چل به دا موږ ان شاء الله ریس د مخکنی قیمتونو نم د دې قیمت څخه کم ده کتر او ورزو لکه دا احساس بالکل زمنګ سستا کو تاسو ته پته و چې مارکیټ کې شو مکمل معیشت په دې پوزیشن باندې ډالر دومره بر لړ چې دا خو مارک اثر خو بخا مخا راته من کتا سګوري په کم طریقه باندې ډالر مینټین ساتل او بر نه پریدو
نو مطلب دا نه چې موږ د بیرونی دنیا نه قرضه لو مارکیټ ته ورکو بلکې موږ ایکسپورت امپورت چې کم دی بیلنس کړی دی بلکې ایکسپورت سرپلس روان دی په دې وجه باندې ډالر چې کم دی مینټین دی روسه پوری او خو زه دلته امید ده چې موږ دا راوګرځو او پهغه باندې انشاءالله موږ سبسډی ورکو کوشش کوو چې دا ریټونه چې کم دی دا موږ مهنګایي د ستاسو لپاره یو چیلنج دی بالکل دی جی زمنګ د پر واحد مهنګای چیلنج دی او چې مهنګای نه نو صرف زما حلقې د چلاړ شي وی ګوري په دی په دی ډی پی ای پی او پی ٹی پی کې چې ما څومره پیسې وېستې په اګریکلچر کې مې په بیلینز باندې وېستې په لاسټاک کې مې په کروڑونو باندې وېستې روډ سېکټر کې مې په بیلینز باندې وېستې ڈرنکنگ واٹر بینک بلینس کی میویز تھی مختلف چکم سیکٹرز دی پاگوی کے ماں ڈیر زیادہ تھے پیسے دل تنویز تھے ہوگا چکر زب با جوڑ کے والوں گم بے بتا سو گور گول چبا جوڑ کے والوں گم عمران خان ہم وائی چے ماتا دے منگائی دے وجنا اس پہ خوب نرازی ظاہر خبر ہے چے سوک دچا مشریق کئی ہو چا سا احساسی اور بے وزیر اعظم کو دنیا و پار سکے خبریں کئی خیوہ خبر ہے کہ دوار آئی نشتہ کپ دی سیاسی دور کی دار پاکستان د جوړولو اخري سیاسي کوشش دی کود عمران خان په سیاسي کوشش پاکستان کې کرپشن ختم نشو لوسز ختم نشو په مختلف ډپارټمنټ ټک نشو خلک ټک نشو بیا خدا نه خواسته د ملک به خوني انقلاب غواړي دا بیا په سیاسي کوشش باندې په دې کې دوه رایې نه د ټوله دنیا تسلیمای چې عمران خان کې بیک والا نه کمیشن والا نه دی بلکې کرپشن والا نه دی من نه صرف په دې سیس باندې کار کوي چې زه د خپل ملک د دنیا په مقابله کې راول لاندې پرخ کې دیسی دغه په وزیرانو کې دغه په ټیم کې په ما کې خود یو کس خبره کوله وی چې موږ په دې باندې بلکې د سیو چې سیستم والا کس ای چې موږ دې خبر ته حیران یو چې تاسو غلطه پیسې لیم الله ټیک کوي د سو وجه مې د دې سړي نیت ټیک دی چې نیت چې ټیک کی کنه الله اوسه مدد کوي اکثر غلطه پیسې لیم زموږ ټیک رواني کور تاسو دا غیر متوقع متوقع تور ڈلیوری کو رہی چھ پچھ تیرے کبا نے ڈلیور غیر متوقع تور منگ واپس مقابلی پر پوزیشن کرا لو نیکسٹ کم بجٹ راؤنڈ دے پاک انشاء اللہ رئیس منگ دا مخکنی نے خب پاپولر کیو موجودہ حکومت زیادہ چھ کم نقصان ورسید دا دے کرونا دے وجہ نہ ورسید دلکا دوی دا سے ڈلیور نہ ہوکو ټول دنیا ته ورسید خو زمنګا د عوام تعاون او زمنګ سرکاري پالیسیانی د ډاکټرانو د نرس او د فرنٹ لائن باندې څوک جنگي کی دا غوي د مهنت او قرباني په وجه باندې پاکستان ته کوم نقصان ورسید چې دنیا ته مینه صاحب تاسو تعلق هم د قبایلی علاقو نه ده او په فاک چې کومه د قبایلی سیمو سره د خلکو سره چې کومه وعده کړي وي هغه وعده کې چې کوم ترقیاتی کارونه دي داسې تزواله په نظر نه راځي او چې کوم وفاق ته سب کا فاټه لپاره بجټ چکم اعلان او هغه هم کړو دا غ بجټ کافی دی استاسو په دې حق لاس نظر دی ګورجی بجټ شرط هم کافی نه چې څومره پیسې زیاتی کی دومره ضرورت زیاتی کی خو چون کې په دې کې څو د هزار پروګرام کې وام څو دستاویزی ثبوت د دې سنشت دا کمټمنټ دی او کمټمنټ خدا پارٹی په خپل کې همیشه د پاره کوي په یو کمټمنټ باندې دی چې ګم دی ما اب هغه نه پاتې شي قائم دائم نه پاتې شي دی وخت کې موږ د سب د فدرل نه حصہ چھ کم داغا میلا وی گیو سٹا کٹو کا وسا پنجاب نہ را کٹ کے ماں خل کو بالکل پکم مانے دل تو صرف زمنگ یو پیسے پاتی کی چونکہ منگ تندر آ گئی سن ام نرا گئی بلوچستان ام نہ گئی پیسے تیاری سے سستا بھی ثبوت کچھ تھا نا عدالت تو پتلا نہیں شی چھ بھائی دا ماسا شیو کو ماتے بھی لار کے میں طویلی کے نوالا میں بس گولا ولی دی دے وجہ سے بل تو ہم آئے دا مرجر بل نہیں مرڈر بل دے بلا چھ مینٹلی چھ کم دا دنیا دې ته تیار اند چې مینٹلی مرجر نه شوی چې موږ مینٹلی دا ایکسپټ کی چې او دا خلک مکه قبایلو کې دي زیو دي خپل سیستم اوس دا زما سمات شوی دا اور ال عوام سرکار بیوروکریسی پلانا پلانا دا چې کم دی هغه مینٹلی موږ ته تیار نه خو موږ کوشش کوو چې را موږ دی اوس دا موږ مینٹلی تیار کو زمنګ چې کوم پیسې پاتې کی په ان اف سی کې نو هغه 10 12 ارب روپے دی ان شاء الله ولې ورځ دوه کې په زمنګ میټینګ دی اب هم موږ ته ملاو شي خو کو داګه نه هټ کرتا زمنګ سکیمونه په مختلف پیکیجز کې وګوري نو داګه نزیت صرف ما وصول کړی ایمن صاحب د وزیر اعظم عمران خان چکم سیاست شروعات پی اغا د هم صاحب کا فاټا نوی او د فاټا ولس چکم د اغا د تحریک انصاف نه داسې خوشاله نه دی دستا سو چکم په خپل علاقې کې حل زلي دی ور سره چکم خلک دی د غوی د تحریک انصاف نه دستا سو په علاقې کې هم او په قبایلی سیمو کې هم ډیر زیات امیدونه هم وي نو او امیدونه چکم دی اغا خلک لګ داسې لګي چې خفه شوی دی ستاسو سره نظر دی ما خلې کې دی جواب صدر کوم چې دانه دی خپوتوي خپدینو مناسب بدانې چې زه دی وخت کې مدعیم
نو کدا چرته تا زما علاقه وزټ کئ تاسو ته پته ولګی چې خبري ګندې خپه بلکې زما سره شمولیتونه شي او روان وخت به زما سره ډیر زیات خلک شاملېږي زما په حلقه کې صدا سره مسله نه وي او ما خلې چې په نور حلقو کې هم صدا سره مسله نه وي زما خوا ته ګلداد خان هم دغه یو با جوړل په مومند کې روزانه په بنیاد باندې ساجد مومند یو شمولیتي پروګرام کوي د ستاسو د علاقې د خلکو سره ما رابطه هم شوې وي د پروګرام نه مخکې ما بقاعده تفصیلات د خلکو سره خبرې کړې تفصیلات ما اخیستې وي د ګلداد خان خو خلک ډېرې زیاتې ګیلې کوي ستاسو هم د خلکو سره ګیلې وې نو چې کوم د ستاسو علاقه ده په هغه کې چې کوم سکولونه دي یا کالجونه دي خاص کر د جیناکو سکولونه چې کوم دي لکه خلکو چې ټوټل بجاوړ کې صرف څلور سکولونه دي د جیناکو نو آیا داسې ده نه نه دا بالکل غلط دی دنیا سکولونه یې ما ته کمپلیټ پیګر معلوم نه خو لکه دا اوس که چېرته یو علاقه وایي چې پکې د جیناکو څلور سکولونه دا کېدای شي په ټول بجوړ کې څلور سکولونه دي زه به تاسو ته پیګر انشاءالله ورځ درولېږم چې دومره سکول دي تاسو به په خپله انټرومنټرو کې چې کوم دی ایډ کړئ تاسو چې کوم روان انتخاباتي 2023 څه ګڼئ مطلب خلک به ووټ درکړي چې کوم تاسو خلکو ته ډیلی ورکړي دي نو لکه خلکو ګیلې کوي بیا هم هر ځای کې لکه خلک زیاتره دا وایي چې خپله چې کوم د ده یو تحصیل دی نو هغه ته زیاته توجه ورکړي ده زما کوم پنچ دیګه الحمدلله ایکول تقسیمېږي ها دادی چې پرایورټی بیس باندې کار کېږي یو ځای کې د روډ ضرورت وي یو ځای کې د سکول ضرورت وي یو ځای کې د سټډیم ضرورت وي لکه زه به تاسو یم چې زه په بر سر ارزو کې مختلف روډ جوړوم بر سر ارزو اپر سر ارزو چې کوم په اپر واړه مامون کې چې کوم دي ما روډ جوړ پیګه زمنګ خپل یو تحصیل دی مامون کوم یو منګ یو کم عقلی کی ول تر مخ کنه هسپټل دی واړه مامون خلک زیات مطلب وای چلته کارونه زیات کوي بالکل نه ته په روډ یو کیلومتر دوه زیات څلور کیلومتر روډ خو زیات مغان دی خو په بل سایډ باندې سره به 13 لاکھ روپیه یو 13 کروڑ لوپ سره یو سټډیم شروع دی نادر سنټر مال ته جوړ کو سټیزن فسیلیټیشن سنټر مال ته جوړ کو نادر سنټر مې په سلارزو کې جوړ کو کالج مې سلارزو لپاره منظور کړي گریڈ سیشن چکم دے چکم منگا بھی 132 کے وی پارخ کڑے کو منگا سلار زو کا دوڑنا مکس ال تڑو بل چکم دے گا تو مامون دوڑو دا پارا جوڑ لے زما پتہ سیل کے خود مخ کے نہ کم زما خپل چکم کے اسے گم پاکے اسپتال نہیں پاکے کالج نہیں پاکے ہائی سیکنڈری سکول نہیں پاکے سٹیڈیم نہیں پاکے سٹیزن فیسلیٹیشن سینٹر نہیں پاکے نادرا سینٹر نہیں دا خو بده نور تحصیل ہونے کی دی نو کچھ شرط تے 2-3 کلومیٹر روڈ پہ نیڈ بیس بنے شوے نو دا خو خلق پہ سیاسی اگر پرائیورٹی بنے کئی چھ پوزیشن دے اور سیاست بنے خلق پہ خپ ہوئی گی خلق دی سیستا نہ گوری یو روڈ تا گوری یل سٹیڈیم تا نہ گوری نادرا سینٹر تا نہ گوری دا گا نا کی دی نی ا تما وی چھ دا خو مخ کنا ولے شو دو گڑے روان ہم چھ کلی خام خا بدی پہ من بنے خلق بار تنقید کرونے کڑی دی دا سن دا چھ کرونے میں نے صاحب نے دی کڑی خو چې زیاتره چې کوم کارونه دي په خپل تحصیل کې نه جی بالکل زما په تحصیل کې صرف 3-4 کیلومتر روډ کې زیات جوړ شوی دی نور نه جوړ شوی وای مثال په تور زته یو طریقه غو خم لکه دوه تحصیلې لوی مامون واړه مامون په لوی مامون کې صرف یو روډ 8 کیلومتر جوړیږي تنګ غړي ګال ابل طرف ته سلور یو طرف ته جوړیږي درې بل ته جوړیږي دوه نیم بل ته جوړیږي نو کیلومتر پر شپ کې خپل ته دریب ته تاګانی شوی دلته یو ته حالانکه روډ کاسټ استیمیټ یو ګورېګا د یو او د دریو برابر ده داسې څه مسئله زماره پر ټول محترم دي مینه سب 2023 چکم انتخاباتي لکه په دینه مخ کې وو چې کوم موجوده لکه په کراچۍ کې پنجاب کې ځن کې پی کې کې هم زمینی انتخابات او شول باغه کې تحریک انصاف زیات نه ده مطلب باغه سیټونه جیت کړي نو تاسو څنګه غنی چې په 2023 کې به خاص کر دې کې پی کې او ور سره چې کومه قبایلی سیمه دي هغه خلک به تحریک انصاف ته ووټ ورکړي اسی روایت خدا دی چې چرته چا حکومت دی غیر شنګټي دا وجه دی چې سرکاري مشینری استعمالي دا وجه کې او دنیا لپاره دا ډېر ګټ پیغام دی چې موږ دومره په شفاف جمهوریت باندې هغه ساتو کو شرط موږ سرکاري مشینری استعمالولې استاد څه خیال دی چې بر نه سیټ ګټلې وي چې سړې سرکاري مشینری استعمالې خدا ان لی بګي چې سړې دان لی کې نه څوک سیټ شي ګټه ها د دې باوجود چې د مهنګایي اثرات او خلک سره څه خپو دی بجټ سره ډېر سيزونه چې کوم دی راټول شو ډېر د خلکو امیدونه چې کوم دی غوا فساګه سایډ تلل چې کوم د خان نو او امیدونه ان شاء الله اوس پر کی په 2023 نه 2028 پر خمنګ رخت سفر د مخ کنه تړله 2028 کې خبره کو چې آیا 2028 کې موږ نه خوشاله دي خلک نه یاغه ټایم کې بدا پښین ګویا نه کو 2028 پر خلک کورونو کې نسم دی ضرورت بن راځي ان شاء الله العزیز
منه صاحب زمونږ چکم ولسته او خصوصي توګه د خیبر پختونخوا ولست یو ګیله کوي چې دوی کوم منتخب کړي شوی ممبران دي هغه په اسمبلی کې د دوی د لکای چکم ستونزې دي هغه لپاره صحیح आवाज نه پورته کوي زمو په علاقه کې خو چې کمی دي چې کوم سٹارټ نوي تاسو به کتلی وي چې اگر د سی وی چې اگر قومي اسمبلی په فلور باندې وستل ډېر مشکل خبره څونکه زما په علاقه کې الحمدلله چې کمی دي زه به کوشش کوم ټولې دنیا ته ویم پرون مې پوسټ کړی زما تقریر ته په څه ضرورت ما ته خو پڼ ملاویږي غم خادې کې شریکې غم تاسو ته دلته اویلیبل یم کور ته اویلیبل یم مختلف سیزونه دي ها مثال نن په دیر کې یو کس پولیسو د وجه ټاچ شوی بیا شهید شوی اته پر نن موږ په فلور باندې هغه اواز پورته کړی او سپیکر صاحب رولینګ ورکړی سبای جی طلب کړی دی 322 کې پرچا ورکړی او بیا سي پسې څو یو بلم کړو هغه به ان شاء الله سبا 302 پرچا مور کوي په هغه باندې هغه سسپینډ هم دي او هغه ته به هغه سزا ملوي کوم چې عام سړی ته ملاوي کچر ته هغه کې پاګي باندې به کینی انکوائری به پکېږي او تاسو باندې به قومي اسمبلی کې قتل ان شاء الله بالکل داسې ده ام ان اس صاحب چې کوم سب کا فاټا خصدار فورس دي اچھا په پولیس درجه دوی ته ورکړې شوې ده نو هغه نه پسته دوی چې کوم مسایل دي هغه هم زیات شوې دي دوی دا وایي چې مونږ ته د پولیس د خبر پختونخوا پولیس مطابق چې کوم راتي ورسره چې کوم عزت یا مقام دي هغه مونږ ته نه دی ملاو شوې نو د ستاسو چې کومه حلقه ده پاره کې پولیس چې کوم لوی ځلکار دي هغه احتجاج هم کړی دی او باقاعده د دړکا ور کړی دی چې مونږ به باقاعده درنه هم شروع کوو نو ستاسو څه نظر دی پای کې مسله خو څنګه څه مسله خو پکې دام دي چې تا پراپر پولیس سایډ ته تاسو بوزای نو ته ته پته چې ډی ایس پی به څنګه راځي به ټریننګ به راځي به کمیشن به راځي دغې د پر وخت خپل څه پروسیجر وي نو اوس د دې نه کې تاسو براه راست لکه مشکلات دا دي چې هغه ډی ایس پی یا ایس ایچ اوز تاسو لګوي یا ټریننګ خو هغه باوجود هلته ایس ایچ اوز او ډی ایس پی لګېدلی او موږ د هغوی قدر کوو احترام کوو او زموږ د پاره قدر منیم دي خو زما ذاتی رائے دا ده چې دا کوم مراد دي د پولیسو په تاسو ورکړل شي وو د ساتل شي وو ځان له فورس لیوی پورس د جنگ په میدان کې په اوګي باندې د کوم په بہادری شجاعت کې هیڅ شک نشته ها البته د پاکستان قانون په پویدلو کې به اوګي ته مشکلات دي چې مخکې نه بده ټرین نه دي دومره حالات کوهالي هاي کوالیفاید نه دي نو دا وجه کې د زما ذاتی رائے دا چې دا کوم مراد دي د پولیسو برابر کې انور دغه کمی کپڑے چې غوستي د عزت کا استه کپڑے دي ډکه د قدی هغه سر او ساتي ایمن صاحب لکه تاسو خبره وکړله چې لکه په دې باندې خبر پښتونخوا حکومت داسې څه کردګي یا څه کردار یې نه دی ادا کړی په دې پولیسو مسله باندې کور جی اوس هم په خبر پښتونخوا حکومت ډېر په تیزی لګي حالانکه دا 10 ایئر پیریډ دی چې په 10 سال کې ودا موږ مکمل زم کو تا خو بای سټیپ تا گو موږ په کال یو نیم کې دومره کارو کو چې زبردست خود په دې باندې خپوم شو دا دومره بجلتی باندې مکه وي د خلک چې د سر عادت چې سلولی سلولی ودا کارو نو 10 سال خود دی بیل ورکړي قانون قانون 10 سال ټایم ورکړی او په 10 سال سال کې خلاص 7 سال دي کوم 8 6 سال پاتې او موږ تقریبا 7 سال پاتې دي موږ تقریبا 80% سیزونه خو کړی یا 90% دونه کوم کړی او زما په نظر باندې یو سم ډیر تیز روان دي په کار دومره په تیزی باندې دا سلولی په کار د خلکو سعادت شي دي سیزونه په صاف کا فاټه کې مطلب داسې اکثر مسایل راځي نو هغه د پولیسو په ځای مقامي چکو مې جرګې دي هغه دوی فیصله کوي او پولیسو ځلې انتظامیه هم حکومت خپل ذمہ داری د اغه داسې نه تر سره کوي د تحریک انصاف حکومت ناکام شوه دی یا چکم د فاټا انزمام فیصله وایي اغه لته ده ګوزی څو جلبازی په انزمام کې وچ مات یو کمټمنټ دی بایریټ اند دی سره هیڅ دستاویزی ثبوت نشته نمبر 1 نمبر 2 دا چې کوم جرګې فیصله کوي دغه خبره دی پر خو هغه الټرنیټ ډیسپیوټ ریزولوشن پاس شوی بل پاس شوی نو هغه الیګل نه یو قانون جوړ شوی چې ریو جرګې دی جوړ شي یو سلی تانی عدالت تنه جی دو بباه می رضامندی سے کینی چې ما د پمنس کې جګړه دراشي مسلمانان تاسو کې فیصله وکي من ته قابل قبول نه دغه خبره ده او البته چې د اغي خلکو نامینیشن بسنګ کې دا غوي انتخاب بسنګ کې دا خلکو کم شي په اګه راځي نو زما رائے ده چې تا دې اوپن جرګه ورکړې شي مثال په تور ما ته خپل کې لانجه وکړه یا ما ته په زمکه باندې ورانی یا ما ته په دکان باندې ورانی سو کم منس تراله هغه په منس کې فیصله وکړه په باه می رضامندۍ سره دوانو مدیانو باغی باندې دستخط وکړه راضی شو په دې باندې اغل لیګل حیثیت ورکړي چې دا به یو لیګل ډیسیژن یې یعنی که هر جرګی پکې به یو دسې کس نه چې هغه د دې لپاره غید او وجدار چې د خلکو په خپل د خلکو سلام جی دي کته هغه جوړ کې جج نو هغه د هغه خلاف به خلک عدالت ته ځي وایي چې هغه خو به د دې سب مدیانی چې مدیانی به دغه ایډی آر نه دی څه پیدا ملاون شو نو زما رائے ده چې اوپن جرګه دی ورکه چې کوم ملزمان وی لکه د هغه کورونا جرګه بیا ډنګ کی لکه دا خو یو زیاتې دي
دا خو اوسه پورې داسې نه شوي. زموږ 15,000 کاله تاریخ تیر شوی په موږ باندې. موږ د پلار نیکه یو تاریخ دی. په یو کال کې که ته زما د مزغو نه زما د ذهن نه زما د رسم و رواج مټول غواړي دا نه کیږي. دا ما سره ډېر غټ سلمي کم ځای کې ګوره. او دا یو خبره دا وه چې دا سیزونه ګوره د جرایم د رکاوېدو بهترین حلم و. دا سیزونه د جرایم د رکاوېدو بهترین غیرت په نوم به چلته قتل وشو ډېر خلک به اوسه دماغ ځایله راتله. تاسو به ګورئ چې کلم پولیس کې به ښه خلک کې میبت به می په سیاستدانانو کې به ښه خلک کې میبت به می خو پولیس ډپارټمنټ آلریډي سے ښه رپورټیشن په ټوله دنیا کې نه ہے. حالانکہ خلق با پکی ہم سم زبا ول دغه الزام په ځان باندې والم کشر ته پولیس په دې خبر کیږي خو رپورټیشن چې کم دی هغه په ټوله تاسو ته پته جی چې کم ظلم ورزی دا مسئله په روان امنه صاحب سب کا فاټه کې تر اوسه پرې چې کوم هسپتالونه دي داسې خاص هسپتالونه مطلب د درې کالونه نه دي جوړ شوی لکه چې کوم مریضان وی د علاج لپاره دا مختلف چې کوم نور خرونه دي هغه ته راوړل کیږي نو دوی الته کې خپل علاج کوي. تحریک انصاف حکومت په قبایلي اضلاع کې د صحت لپاره چې کوم دوی اعلان هم کړی وو چې موږ به په ایمرجنسي بنیادونو باندې کار کوو تر اوسه پورې څومره کار شوی دی او څومره وخت به نور پرې لګي؟ ګور جی تاسو ته مې وی چې موږ خو که داسې وو چې موږ تقریبا 9 میاشتې یا یو کال به والم دومره ټایم حکومت کلی ولې چې نور خو خوله چې د سړی بند دی هغه به څه وایي چې ماسک یې پې تړلی ټولې دنیا سره روابط منعقد تھی ٹریڈ کوی نه شي ایکسپورٹ امپورٹ بنی گیدرنگ کا وے نشی داس مختلف مشکلات خدا کا باوجود زمنگ تمام ڈیچ کیو ہاسپٹل سی کم دی امنگ اپ گریڈ کری دی زمنگ دری ہسپتالوں نے اسی نیز موب دی پہ یو چکم وہ سی جسی نی موب دا چی نیو بکو لاوی گی پا بار خلوزو پا لر خلوزو کے دی تحصیل مامون کے ایو پشت یو ناوگی سے تخپل حل کے خبر کوم او من ہسپتال چکم دے گا اپ گریڈ شو اگر پا پی پی موڈ بانے کو لاوی گی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بانے او داغا وجہ داد جی دا هغه وجه دا ده چې د اوسه یا خو به دی چې ته به ډنګې په لاس باندې ودرېږي خلکو ته چې ته ولې ډوټل راغلی وو که ته راغلی وي. نن زما سره ایم ایس چې کوم وو هغه سیکرټري صاحب آفس کې ناست وو هغه ته ما یو رزلټ وکړو چې دا په یو ټایم کې زما د خپل کور د مریض په یو ټایم کې الټرا ساؤنډ دی صرف نیمه ګنټه فرق پکې دی. یو ډاکټر کړی سی پی یو په پرائیویټ کلینک کې کړی یو په سرکاري هاسپټل کې کړی یو په سپین کاغذ باندې لیکلی نارمل او بل په پرائیویټ کلینک کې پراپر رزلټ ورکړی او په هغه باندې چې دی ایکشن نه لینو بیا موږ به چاته ډانګي په لاس باندې ودرېږو. نو بهتره دا چې پبلک پرائیویټ پارټنرشپ ته لاړ شي. موږ خلکو ته اسم صحت کارډ ورکړی په هغه باندې کوشش کوو چې جنرل علاج پکې وشي چې په کم ځای کې د خلکو ضرورت چې هلته مسالې هغوی ته حل شي. منې صاحب لکه ما چې کومې خلکو سره خبرې شوې وې هغوی دا هم راته چې په جاور کې د سترګو چې کوم ډاکټر دی هغه صرف یو دی نو دا رښتیا خبره ده او نور چې کوم ډاکټران دي کمی بالکل ستا مختلف پوسټونه خالی دی په باندې اوس منګه ناسو د اوس رالم تاسو ته مې ویل چې زه پېښور نه دروانم ان شاء الله لوی چې د بجټ وروسته به ډېر سیزونه سي ګوره ټوټل د پاکستان خو ته پته چې څه پوزیشن دانش ویل چې موږ 100% دای چې ډیلیور کوو 100% برڅ کمی د مخکنی نه بخل کو ته کولا او بدلون په نظر باندې نزي چې ودی کې تبدیلی راغلی په قبایلی سیمو کې اور بیا په جاور کې هم لکه زیاتره چې کوم سرکاري سکولونه دي هغه مالکانانو ته دوی ټکه هم لوب شوي دي د پزمکه باندې هم سکولونه جوړ شوي دي خو سکولونه فعال نه دي. سکول چرتم نه پال جی تاسو سن کې وګوري پنجاب کې وګوري دا سب د بجول د ملک خبرند د بجول د په ټولو پسې خري انرولمنت په لحاظ سره بجول په ټولو کې په ټاپ باندې مسله دا ده چې زما راي دا دا ما ډسکس کړی چې صحت کارډ لس لکه مور کو 7 لک ورک دا 3 لک روپۍ دی پنځه بچو پلار ته د پیس په بنیاد د سکول د پراپر هغه چې کوم سکول نه هغه پیس راځي شوز دی یونیفارم دی بوکس دی بستا وغیرہ هغه سیزونه دی د هغه د صحت کارډ نه دا پیسې کټ کو دا ولور کو ته چې کوم پرایویټ سکول یې پکې وایا یو ته دک هغه چې کوم دی خپل سرکاري سکولونه چې کوم دی دک هغه لور کا او یو یو کپنې لور کا چې خلکو له تعلیم ورکي که په سرکاري لیول ته تعلیم ورکو د ځان سولې کې د پاکستان کې چرته مور نه بهتر کار دا دی صحت د پر هر سړي خو 10 لک روپۍ په کال کې ناراضي کنه چرته شازو نادر دسی بدقسمت ای چې الله دې هغه امتی بچ کی دینا چې دا غوی د 10 لک روپۍ په کار راځي زیات پدی کې تاسو ته پته نه شي څه پکې کیږي هغه اوس دلته وینا مناسب نه ځي وي خو بده کې موږ تعلیم کارت کوشش کو امید دې امید دې دا خبره امید دې که سوال څو کوټ کوي موږ پکې خپل وینا کوي در قبایلی علاقونو شروع کوي چې دا دا ایشو د سره ختم شي چې سکول شته که نشته خو بس ترانسپورت پیسې مرکوا د بوټو مرکوا د پیسو مرکوا د یونیفارم مرکوا د شوز مرکوا هر څه ورکوي چې چرته خپل بچي خلک وته پرایویټ کې کې داري کولای کی پکې داسې سکولونه هم شته چې خلکو میمن خانیز نه جوړ کړی دي مخکې وږي اوس ما خیال دې چې ډېر کمی هغه چې سینیز نه یم
نو هغه قبایلی او روایت او خلکو پکې کډې مډې کېنه ولې ولې چیرې دل چیرې څوک د څه کینې دی یو ران نه کی او پاپا نه لګي وړ جلب ها البته 2012 نه اوس پر سکول بانو صرف زمونږ به دی وسط 30 32 سکول پرایم منسٹر بارډر سکول او صد کې پین هغه نه چکم دی پرو شوی دی اب اوانه بډر جل کار شو یو خو په بجاوړ کې چکم د استادانو کمی ده هغه هم زیاته ده لکه پوسټونه خالی دي او دین علاوه ځنه داسې استادان هم دي چې بجاوړ نه بهر ته په کورونو باندې ناشتي او تنخګانې اخلي داغه خلاف تر اوسه پر تاسو سکروایي مطالبه یا سکروایي مکړه ده او تاسو په الیکشن کې هم دا خبره کړې و د خلکو سره ماده کړې و چې دغه استادانو خلاف به زه بقاعده आवाज پورته کوم او د دوی خلاف به کاروایی هم کولی شي حتی لوسی کوشش هم پښوي دي او خلک ډېر وی ته مازر شي په کې به استادان دومره زیات نو کو کلاس پور پکې ډېر سی و اخر ډیوټي ته مزر شوې دي څو ما په اندازه کې وس شپږ سولس کسان د سيدي چې رپورټ راغلی چې داخله کوسم په ډیوټي کې اخوا دي خواږي نو الله دې غیله توفیق ورکړي موږ به کوشش کوو چې ډیوټي لراولې کې نه کار نه کوي د خلاف کو خو چون کې ته ما ویل چې موږ باندې خلې بند کړلې په هغه حکومت په خواني بیان کړو چې موږ په صحیح انداز باندې نن کورونا او نن لاک ډاون او نن داسې او نن داسې دا الله د امتحاناتو سره ټول دنیا مخامخ ده الله دې توفیق راکړي چې په دې امتحاناتو کې کامیاب شي یمنه صاحب قبایلی سیمو کې چکم سکم مطلب درې کاله نه زیات ټیم شو چې زمشوي د خبر پښتونخوا کې خونه کالج جوړ شو نه میډیکل کالج ته پکې داسې خاص نه یونیورسيټي پکې جوړه شوې ده او چکم مطلب د دوی د راو چتولو یو سوچو یا کومه خبره به هغه تر اوسه پر داسې خاص په نظر نه راځي زی دې کې منګه سیکریټری ایجوکیشن سا سیکریټریل سم نه سټول پټا پارلیمنٹریانو او کده شي باز خلکو باندې چپم لګي دري او همنګ راي داوه چې کوم ته یونیورسيټي را کوي نو موږ ته اسلام آباد کرا کوي وجه ته خیم زما یو بچي تقریبا د شپږ مشن دلته دی عام سکول ته ورزي تاسو ته پته چې دي چې دا پاک ترک سکول دی دومره های لیول سکول هم نه او یو بچي مې الته سبا کوي په کوم ډول کې واضح فرق دی د ماحول لکه کزه په خپل کلی ګټکی کې پرایمری او میډل ته شاګو ته لاړ شم هاي ته تنی ته لاړ شم یونیورسيټي ته لوي سم ته لاړ شم ماحول اثر برابر نه او اسیم په تعلیم پسې یا په علم پسې چې څومره ته هجرت کې دومره په الله طاقت دی او دومره په اثر یو دومره وته ښه عالم او طالب علم جوړیږي نو موږ راي دا و چې موږ له یونیورسيټي راک ټول قبایل لري په اسلام آباد کې یونیورسيټي ورکه په خلو کېشن باندې جوړه کی او خري بس لټکیټ کې وکه دوه پیدا وی یو خدای چې هجرت بم پکې او ماحول سر انداز بدې الکانو ما سر انداز شوه دوی مخبر د اسلام آباد دغه چې ایکستندډ کم دغه باندې مینټین خامخه های لیول سات لیول چې با جوړ او د اسلام آباد یونیورسيټي کې په ډیر زیات فرق وي دلته اداګي ایکستندډ ګورځول نه شي و چې میډیا دا مختلف سیزونه دی هغه رپورت کوي نو زمونږ بچو بلک د علاقېم لیدلې وي اردو چې زمونږ قومي یا سرکاري زبان دی هغه به هم کتلې وي یاد کړې به وي او نور مم په دې باندې ماحول زنده شوی وي ستا سره بناسوي میډیا مختلف میډیا هاوسز ته بدلې جنې پر شي ریسرچ سنټرز لایبریریز هر سیزون ته بدلې جی جی اپورچونټي بس یم نه صاحب د قبایلی سیمو چې کوم سټوډنټان دي پنجاب یونیورسيټي مخې ته دوی بقاعده درنه ورکړه د خپل حقوق لپاره او دین علاوه اسلام آباد کې پی ایم ډی سی مخې ته مناسبي د ستاسو د تحریک انصاف چې کوم اعلی ممبران دي او هغه هم ورغلی وو دوی سره ملاقاتونه هم کړی وی دین علاوه ملتان کې هم دوی د خپل حقوق لپاره احتجاج وکړو چې کوم د قبایلی سی مطالبه مانوي نو هغه زیاتره چې کوم دي د زیاتو مسایلو سره مخ دي ستاسو سره پیغام دی او سکردار به دوی لپاره ادا کوي کوجی دا هم په سټنډینګ کمیټې کې ډېر زیات اکل چې کورونا به سپیکر سره به زیات ذات نه راکو به سپیکر سره به پیغام راولې کو چې دا د ماته پی ایم سی صدر د کې چیرمن اگر اتر لګل دا مسله چې کوم دا منګ حل کو لحاظ تاسو منګ باغ په سی پریویلج کمیټې ته مو کړو راغوختی مو چې را تاسو څخه شروع کړي په کوم میډیکل کوټه وا یا په پنجاب یونیورسيټي کې چې څومره رول خاص کر ساجد مومن صاحب مونږ چون کې په کمیټې کې ممبرانی خو هغه په فرنٹ لائن دے چیئرمین دے نو ظاہر خبر ہے جی کم کار کی اگت ابتدائی اگت اگت ملاوی منگ چول سمنا کوشش کلے د خپل کوشش نه یو قدم مخ کې ورغلی چې را دی ولاګه کارو او مزید ملکو او منګ غواړم خو د قبایلو مسلو حل صرف تعلیم نه صحیح کته سو ګورې نو بدی وخت کې په زرهاو کسان په قبایلی علاقې ذات کې اعلی تعلیم هم ته چې بے روزګار او دا که څوک مو چرتم دانش کې دي چې دا ټول به سرکار ایڈجسٹ کی موږ دنیا پر سره پاکستان کمپیر کړو ټول دنیا کې په ټاپ باندې بنو کریانو کې یعنی باغ په ټاپ
20 پوزیشن کې دا پاکستان روان دي چې ټول دنیا کې به زیات نوکری یاني په بنگلاديش کې ټول 14 لک روپے پورې امپلایز دی او دلته پتہ نه کروڑ سمتھنګ دی نو دا دي چې پرایویټ سېکټر ته بدی متوجه کول غواړي چې تعلیم سره سره پرایویټ سېکټر ته مختلف سيزونه راغل دي چې هغه اوس هغه طرف ته سن سب توجه ورکړي چې الته لال شي لکه پرایویټ سېکټر نه مطلب دا چې هغه کته سو څومره کمپنیز کار کوي دا ټول پرایویټ سېکټر دی چې بایکې کار کوي او پرایویټ انډستری سره ټول نه زیات ریلیټډ هغه چې دي کمپنیاں نه هغه پرایویټ دي دا سی په گیس کې دي دا سی په ټیسکو میسکو پلان او دا ټول دا کمپنیز دي دې طرف ته دې متوجه کول غواړي چې دی التا چې کوم ده ځان کوشش وکړي چې بایکې ځان ایجس کیو التا سیټل شي امین صاحب سب کا فاټا د ترقۍ په ځای د تنزلې په طرف روانه ده اوس د ځان لسوبې لپاره چکم आवाज دی هغه هم خلق پورته کوي تاسو د ځان لسوبې لسوبې به حمایت کوي یا د موجوده سیستم ټیک دی کوجی به تر خبره ده لکه زغواړم چې تمام غواړي زره مشرق نیوز چینل مالک وي کنه بغواړي سی بغواړي خو نن یو رپورټر دی کې خوشاګ نشته دا ټول دنیا غواړي چې ماته ځان لا ځان لسوبې خو ته بدلتا ملک تم غوړي چې په سپوزیشن باندې اگر پوزیشن دا دے کنا تب خپل اگر زمینی حقایق تم گوری جستا صبح دے قابل دے چزان لے صبح شی کنا شی لیکن دا یو خواہش کی دے شی خدا سی زنا ما خیل دے تیر دی ہاں البتہ دا یو سیز دے کی دی را پاسی کم کم زی کدے سی کتا یعنی دو حکومت نینو منگے پہ مل گرو شبا کے دیو سرکین خبر و سرو دوی ما خبر چکمتا اکلا ما ادار شی پتو الحمدللہ تنزلی سائٹ تن دروان ترکی سائٹ تروان دا انتا سبا جوړ تر شیل ته وګورې چې څه پوزیشن ده ستاسو حلقه به وي ټول دي جی سرب د ګلداد خان په یو حلقه کې پاک اف ډبلیو د 8.5 بلین د باجوړ په تاریخ کې د ټولو نه غټ یو روډ جوړای پرونی ای پی کې دغه هغه پرو شو برنګ ټنل پرونی کې پرونی ای پی کې زما چې کم گریډ وګه ای پرو شو پرونی کې د ای پی ڈی پی کې د سر ارزو او د عثمان خلو کالج باندې کار شروع دی چې اوس سبب سبا پر به ان شاء الله ولې سپاینل شي نو زنه او روډونه جوړیږي سټریټ لایټس لګي فوجیانم لګي دی کار کوي منګم لګي او کار کو الحمدلله تاسو به ګورئ ټیکه دران من خلاف ولې پرس کانفرنس کوي شرط چې څوک چا سره جوړي هغه چا سره پرس کانفرنس کوي نیک څو ورځې مخکې دلته پرېس کلب ته هم څوک آسان ستاسو خلاف راغلی وو هغه خو جی هغه خو زه خو نیم پوه چې کبدی د کم ځای باندې پرېس کانفرنس کوي والله د سل قسمې کې ماته معلومه مې چې دا کم ځای دی دا مثال ته زما سره دلته ناسي او تصویر دی راسه وستې ته زما خو لزی راځي او تل تک چلیز میز کې نو چې دا خو سمل کرے دی زه خو د زیم اوسه او کو چرته د سپلار زما په دې غر مې نظر لګېدلې بل خبر ماته د زیم نه معلوم به ته قسم په خدای خرم چې د څو کوئی دغه مزه نه پیژنم او دام د دیو د ما ورې دلې نه زب دیو خلاف لیګل کاروایم کوم دوی پریس کانفرنس کینسل کو کړي نه دي خو راغلی وو بقاعده چې کوم انویټیشن واغه هم جری شوی وو او دین علاوه ایم ان ای صاحب چې کوم وفاقي حکومت کارت کړګی دا په ټول ملک تاسو د دینه مطمئنی بالکل جی پیس ڈی پی 600 بلین 900 بلین تھا لڑا جی ٹی پی گروتھ چھا ورلڈ بینک 1.5 او موڈیز او اگا 1.9 او آئی ایم ایپ 1.7 او 1.8 ور کڑے او امانگ پور 4.8 تا ورس آو جی ڈی پی گروتھ اتا سو گوری چی کم ڈس بیلنس او پو ٹریٹ کے آگا ہم پس اونو اربون روپے بڑھاو کو تا سو گوری چی ریونیو بم د هغه غوري چې په کوم پوزیشن باندې روانه او تاسو دا خساره مو غوري را روان ټارګټ سم مو غوري ا دې سي چې هغه ټیکنیکل خبر دی ټایم بډر والی خو کو تاسو کو ټول سيزونه هغه کې د دې کرایسس نه باوجود چې څومره سخت کرایسس تیر شو یعنی چې لاک ډاون نو لاک ډاون چې دکان بني ماته په ټیکسس د کم ځای ناراضي د هغه باوجود ما هغه ټارګټ چې کم دی کنه هغه چیف کو او کم کم ځای ته ورسېد نو ان شاء الله زمين غيشتا بالکل من آرڈر جل تب ان شاء اللہ ریس کنٹرول پنجاب دے بلوچستان دے خیبر پختونخوا دا او سین دے د کوم یو صوبائی حکومت نتا سو مطمئنی پختونخوا اس پختونخوا خپل وطن ہے کہ خو جیتا تم ہے چلس لک روپے دا کر دا پ تاریخ کی افسوس خبر دا دا زدا سیز منم د دو سیزونو کم ہے تے کے پی کے خاص کر دے محمود خان پ سیاست یو دا چ جارحانہ سیاست پکے نو چکم پاکستان ہے کام ہے یو شروع کڑے زے پسے چاپی ہوئی بیس بدل کی ورشی دا سیاست دے جب کے پی کے عوام ہے اور دوے میں کمزوری دادا جی ڈیر زبردست ٹیم دو فاق نہ خٹی موسا دے
خطر جمعانہ نے چکم دیا گیا ڈیر کمزور دیشی نیشی ایکسپلین کولے صرف 10 لاکھ روپے پر ہیڈ ور کول دس گپ دے اسے تاسو دی اسٹیمیٹ وہ لگوئی دا سمرا بجٹ دے تاسو سے وہ لگوئی او منگ سر ناسی درست اور رس ایوہ کمزوری منم چھ دا دے سا ترجمان سے ایوہ دیشی نے ایکسپلین کری وے تاسو گوری خیبر اکنامک زون پر ٹاف تاسو گوری رشکی اکنامک زون تاسو گوری دیر موٹر وے تاسو گوری ڈی اے خان موٹر وے تاسو گوری سوات موٹر وے تاسو گوری صحت کارڈ تاسو گوری میٹرو دا خود کا پیل موٹر دا دیپ شان نہ جی پتہ نہیں 2 اربوں روپے بجلی بل پاگ سر اگلے اگر سے اورنج ٹرین دے کا بالکل اورنج ٹرین دے او سر بلا التا چی ایگریکلچر سمرا پروموٹ کی گی التا چی لائف سٹاک سمرا پروموٹ کی گی التا چی روٹس پہ کم طریقہ بانی جوڑی گی التا چی داغوی اگر ربط پہ کم طریقہ دخل کو سرے پہ کم طریقہ چی اگر ملاوی گی لیکن زدہ ویم چی سی ایم زو دسی خیانہ شم زی بدی شم اڈیر زیادہ ہو دمرا میں خیر خواہ نہ دے زی ولا نشم کے دے شی زب جب نہ لگتی زی مدا ہو جائی خود زد آگا کارکردگی دے باوجود چی چی زما اگر زنی خلق بیخی نزدی کنا زو تا نزدی ام نیم خود زی منم چی اگر سوک لو دا فتاریخ کنا اسا پرشا کلی او نبی ہوگی کتون کو زودا یہ وڑے شان دا میں طرف تا ایم این اے سب سر بخبل خبر بیا ہم دے دا منا پاس جاری بھی کتون کو ویلکم بیک ایم این اے گل ظفر صاحب سب کا فاٹا چکم ایم این ایز دیا ہوئی تو چکم فنڈ ملاوے گی آغا پورا نہ استعمالی گی آغا فنڈ بیرتا واپس لاڑ شی دا دستا سو دے فاٹا ایم این ایز کمزوری دا یا سب بلا وجہ دا مالا پتہ نہیں دکم جائے کہ منگو سے تیار ٹھیک دار نہ قرضم کھوڑ لی منگو کال لبے لبا پڑھن کے درکو دکم جائے کہ واپس دا خبر پختونخوا چکم حکومت اگے تک اکثر دا سے فنڈ چکم دے کورے جی دا یو وی 10 ایئر پلان یا 5 ایئر پلان مثال پتور کمپلیشن ٹائم چکم دے کنا زما سے 2 ایئر دے نن ٹینڈر وہ شنو بدی کال کے ٹولے پیسے خرچ نہ شوئی رپورٹ ٹولے کی چیرا کھلے شوئی لپ شوئی نہیں کمپلیشن پا اگا ان گوئنگ سکیم زگتا ہوئی اگا ان گوئنگ سکیم ہی چی مثال پتور تا سب بے پیسے خورا لے خو بدی کال کی بچت خرچ نہ شوئی نو اگا کمپلیشن ٹائم یا دو نیم کال گٹ پروجیکٹ ہی لیکن اس منگ مین روڈ روڈو دو کال ٹائم میرے تلس میں استے یا کم والو روڈو ہے کہ 2 ایئر کمپلیشن ٹائم دے یا اس منگ ان گوئنگ سکیم کے 54 ارب روپے چکم دی ان گوئنگ سکیم کی دی اور نیو کنسٹرکشن چکم دی 30 بلینز دی ٹھیک شو نو اس آگے کے بعد پیسے کو بہت راغلی ہو پر 10 سال کی یا 5 سال کے خرچ کی نو خالی کو لے کے چہرہ منگ تو کچھ کم پڑھ ملاؤ یا منگ دے ٹھیکہ دار نفسی ادھار کوڑ لی دی منگو کال لپن کے بے در کو اگر روڈوں نم پہ جوڑ کر لی مختلف چیزوں نم پہ کڑی میں نے صاحب بجاوڑ کے وہ سم دس زن سی میں اشتہ چھپا کے دے بجلائی یہ نور دے اوبے چکم دینادر آفس تے آگاہ ہم یہ غٹا مسئلہ دا پہ آگے بندے رش ہم زیادتی خالق ہم پہ زیادتی وہ دے کرپشن ہم دا سے خبر ہے کی گی ستا سو سا نظر دیں کرپشن خوب ما خیال ہے صرف دا حکمت کمزوری نہیں والے چی ارسلی تر ڈانگی پلاس ماننا شد ریا زویم کا چاچا نا ناجائز مطالبہ کڑی نو زنا سے مال راوڑی چی تاسو یاشر ہو گور وما تے او کیس راگل ہے او مثال میں جوڑ کاؤ نن تیر عالم جس کم مثال میں وقائم کاؤ کچھ اسی سڑے ورزی ہو دا واسکٹ پر جب کے شپیک دیج دا مال ازمہ کوالا نو زتی سا خبر ہے زخو سلیمان علیہ السلام حکمت کن دے چی پیران ناسا دی ورزی بچی چالے بیسی ورکلے کو ورنے کچھ سو کو پر یاد راوڑی چی دا سڑے مانا جائز ڈیمانڈ کئی بے دا گوری کچھ داو سا پر رضای نو زب پس مدعی سس گوا چس والا معاملہ کو نہیں کی میں نے صاحب تعلیم لپارا ہاں جی ذرا اعظم مائے پورے نادرا بالکل مشکلات دی سے پہلے گیم پی ایم ایل سیکشن پر ٹولو قبائلو کے نشتہ دے پہ باجول کے خما منظور کرے ہو بش انشاءاللہ بجٹ نہ رستو خوب دین اور بانے میں لگ گیا زما پخپل تحصیل کے نادرا نشتہ دے کے خما کڑی مختلف ار تحصیل کے وسیلان گڑے پر تحصیل کے بجوڑی گی نادرا خبر جن ون چ مشکلات دی کیا بکی گی دو وہ بالکل مشکلات دی منگ پہ لگے وہ سپر ما 350 نہ زیاد دو بس کی منکڑی پر تاریخ کے دمران دی شی پاگل لگے خو نکی کے پتو کال کے پتو ران باجول سنگ جوڑے چ پاگوانی ہر قسم افات راگلے پہ تر شوی اف دو کال کے د کرونا پر ٹائم کی اگہ پسنگ تھا لکه کوم چې یو مخ کې آفت د دشتګردۍ په هغه کې چې کوم بجلی کې کوم کارونه شي وي تر اوسه پر هغه نه پس داسې کارونه نه دي شوي جی بالکل ګوره بجلی مسله دار څه اوس هغه دا موږ باندې پرشر ډیولپ کوي چې تاسو میټرایزیشن وکړئ کني موږ نور سامان نه درکو نو زیات علاقې دې چې تلته بجلی نه رسېدلې په هغه باندې لګي او زما اوس څه پیسې رلې شي 3-4-5 کروڑ روپۍ هغه موږ لګي او په علاقو باندې ان شاء الله لګو خو د مخکنی په نسبت اوس موږ ته د بجلی هغه سامان چې کم دی موږ ته کم راځي
ایم این اے گل ظفر صاحب بجاور کې د تعلیم لپاره څه کردار ادا کړی دی تر اوسه پورې؟ اولنې خو مې ته پرون خبره وکړه چې سی ایم ته ناسوم، شاه بلی شاه صاحب ټول ناسوم، ماتی د صحت کارډ کې خلکو ته پیسې وباسي چې خلک کم ځای ته مرضی چې تم ته خلاص یې موږ هم ته خلاص یو، او دغه مرضی چې لکه دا نه چې د ګل ظفر بچی چېرته تعلیم کوي، د خان بچی چېرته کوي، یو شان پیسې ورکوي، یو سړی له چا الله پیسې ورکړي هغه دې پسې لږ ډېرې ورکړي، هغه ته دې ولېږي، ایچ سن ته دې ولېږي، خو چې کم دي تاسو ایکولی یو څیز راوړئ چې خلکو له پیسې ورکړي. د هغه نه علاوه 2012 نه زما سره پرایمري سکول چې کوم وو هغه بنو، هغه چې کوم دي اوس 32 کلي پرو شوي جوړېږي، به تقریبا 20-25 سکول داسې دي چې اپګریډ شو، هاي سیکنډري میډل نه هاي ته د پرایمري نه میډل ته مختلف چې کوم دي هغه اپګریډ شو، بس کالجونه دي چې د هغې په بسونو باندې زه لګیم انشاءالله، امید دی امید چې په دې شپږو میاشتو کې هغه اګیله ورکړم. مینه صاحب، صرف بجاور نه بلکې ټوله قبایلي چې کومه سیمه ده فاټه ده، په هغه کې د ځمکو چې کوم مسایل دي هغه زیات شوي دي، پټوارخانه چې کوم سیستم دی تر اوسه پرې هغه نه دی راغلی، اخر به د دې حل څه وي؟ د دې حل به ټایم لیږي. اولنۍ خبر دا چې کله مته وي چې مرج بل پاس شو نو پکې څه ریډ لاین نه راښکي چې کوم مخکني لانجی کنجی دي، آیا هغه به عدالت راځي که نه راځي، وغه رالی څه غلط کیسه د سرال چې بواه می رضامندۍ سره د قتل مقدمه حل شو، او وی به کې به د دیت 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 هغه کوله مطالبه کوله چې موږ ته دیت راکن، هغه ته یو ریډ لاین راخل پکارو چې نو نمبر 1، نمبر 2 دا چې کیسه چې کوم دی هغه د 1000 نه 6000 ته رسیدلی، بالکل پکې شک نشته دی. دا خبره ما بوز د خان سره ډیسکس کړي، د دې لپاره متبادل نظام راوړل غواړي، او دا چې په ملکن ډیویژن کې څنګه نظام یې دل د چې په ټولو قبایلو کې ناپیس کی چې هغه سیزونه اما هغه واپس ایوریج چې کم دی د کیسز چې هغه واپس لاړ شي هغه زوړ پوزیشن ته، او په اکی با ای ڈی آر کو شرط په خانداز باندې د نامینیشن وشي د په اگر کړو سب په بجاور کې چې کوم ملکانانو دی هغه ګروپونه هم جوړ کړی دي، دا سه وای چې د خلکو په ځمکه باندې دوی قبضه هم کړی دي، نو دوی وای چې مونږ عدالت نه زو، مونږ هغه مخ کې چې کوم سیستم و اف سی آر هغه منو هغه د جرګې سیستم به مطلب مونږ اپلای کوو، په خپل خلکو سره به مونږ جرګې کوو، نو دا دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ ځنې ملکانانو نمونه چا هم را کړی دي خو تاسو ته نه یادوم، بهر حال لکه هغه بقاعده دوی په ځمکو باندې قبضه کوي. اسه بهتر خبره دا و چې د اف سی آر په ځای دوی د شریعت مطالبه کړي، چرا پاسې دل وی چې دا کیسونه مونږه په قران او حدیث باندې حل کو چې الله راضي، رسول هم راضي، قوم هم راضي، دیو به دنیا هم بچي، اخرت کو چرته دیو چا نه خستي، زدا نه هم چې دیو چا نه نیول یا نه نیول. ها مخکنی خلکو رپورټیشن د روان دي چې مخکنی لانجه د دې خلکو داوا دا د چیرې ګل ظفر ملک دی یا بل ملک دی یا بل ملک دی، نو هغه د خلکو پس مکو باندې قابض دی او په باندې مختلف کیسز هم راضي، خو اف سی آر طرف ته تک دا خو ناممکنات دي، البته قسم متبادل حل دی تلاش کول غواړي، ای ڈی آر په شکل کې هغه تلاش کوي. ایم این اے صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب بجاور ته راغلی او دوره یې کړې وه، نو تاسو صرف دا یو مطالبه کړې وه چې موبایل او 3G 4G، نو اوسه پر 3G 4G داسې نشته نه موبایل بجاور کې، خو جی تقریبا 90% ایریا کې فل ټایم کار کوي زیاتره، ما چې کوم ملګری دي زیاتره هغه سره هم رابطه نه کیږي. یاره جی زه خو ما ته خودس تحصیل نه معلوم چې بازین کله کوس کو ته په پیښور کې مرضی، نو بازین نه سي چل ته صحیح کار نه کیږي، مې پرون صفایت آباد کې مې وزه کې کار نه کاو. اخو سم مسله یو بل دا چې زمونږ بارډر ایریا دسې په بارډر ایریا مړو ځنګل نه لایو، زما ویډیو الګ چلوله مړو ځنګل بیخي اخیری کوړ دی ابا جوړ بارډر باندې، نو کېدای شي 10-15% علاقې دسې اوس سل ارزو بر سر تا مخکې پاکي 2G کار نه کاو، هغه ته مونږه نتورک مکمل ورکړه سپې لګي هم نور یو تا اپګریډ کوم، اوس 2 بلین روپۍ مراد صحیح سب د کمیونیکیشن په مات کې ایله فایبر غره پر اپټیکل د فرغې کی چې ورشي الائننګ وته و کی په باندې خرچ کوي چې د 4G سره کنیکټ کی. هم نه ګل ظفر صاحب، بجاور کې چکم مختلف موکمې دي، هغه کې ډیر زیاتره چکم پوسټونه دي، هغه خلی دي او خاص کر په تعلیم چکم محکمه ده، او چکم د 4000 4500 کسانو د برتی کولو خبره ده، هغه هم کیږي، د دې تفصيلات څه دي؟ مسله دا هغه د سې د جی چې په پولیسو کې برتیا نه وشي، تاسو ته پدې کې مشي وي زیات شي وي، نورې انډر پروسس دی روانې دي، پرون هم په زما خبر شو پلس ټاک کې برتیا نه وشي، یو کس دا ګوته د سې نشته، دنیا ناقیدین به څه نه وای، ناقیدین به څه نه وای، عزت تویم زما خپل روار ټیسټ پیل کړي، یو مې سکر تر جوړ خپل ټیسټ پیل کړم، چې تاسو له واسه کار نه درې کې دی، یو نوم پزرمان دی شګه په مازور کې مو او یو خپل باندې مازور دی،
او بل می سکا ور ارده رحلانو می چ په پولیسو ګټس پیل کړ کور کې خبره غیلا در نه کوي بالکل غیلا نه کوي چې لانجه را سکه علماء چې رب زب شر څه طریقې څه بل کوم خو لکه زما د شیز د وسه مین نه ټیک شو پلاسٹک کې په تیزی سره بړتیا نه روانې دي پر اس کے ڈبل ون ڈبل ٹو کے روانی دی پولیس کے روانی دی ٹیچرس بڑھتی شو ڈی سی آفس کے بڑھتی شو پواب ڈا کے اس منگا پوسٹوں نہ دسو روز کے مشتہر کا اس شیوی دی لکا کل ملا کے وہ سپوری دزج سوام نے کہ دیشی اپیگر کے سو دو سو پر کی خود دینا ہو پر زیاد بانی سا انڈر فاسس اور سو شیوی تا اس تا پتہ چھ سونا ٹیچر آنو شو سونا کلاس پور شو نو دا خواہ دسی دیچی اس د قران ټکه اندې چې تری کمپلیټ بس دا وی خو دا یو مثال ورکول چې را دومره کار منګو کول کزه تا ته یره تقریبا ما 50 کیلومتر روډ جوړ کو نو زوري انده کای کاونی اتما ته سبا ته 50 ویلو وی کاونو یا 45 ته ته 50 ویلو زګه دا و ما چې آس پاس تقریبا منګه 50 کیلومتر روډ جوړ کو نو دا هغه د دنیا د پاکستان د سیاست مطابق هغه خبره چې را دومره 15 پکې کم زیات کینو خبره په خپل ځای باندې ټیک خومنګ په دې خبره زموږ ته مینه چمنګ سومره اوسه پر نو کړی نه ورکړي دومره چانه یو بجاور کې چکم سلور تجارتي روټس دي د افغانستان سره د غیر لپاره کسٹم چکم هاوس او هغه هم جوړ شوی وو خو تر اوسه پر هغه کسٹم هاوس فعال شو نه دي بند دي د دې څه وجه ده سکیورټي ریزن ما خیال دی او دا ډیر ضروری دي ضروری ځکه دي چې په ایشیا کې واحد بارډر دی چې دلته په ڈالر کې ٹریډ کیږي لکه دس ربه زما مارکیټ وچ مثال کته چاینا سکه خو په ین کې بکه کې شرلنګا هغه سکه دا انډیا سکه بک دا کی یخپل کرنسی کې بکه خو کته د افغانستان پر ډالر هغه باندې کې تجارت کې هغه پر ډالر کې کو ډالر چې کله پاکستان ته راځي ادینه په ډالر چې کم د خطر غورځيږي ان دینه مارکیټ مضبوطی کې نه بون نمبر 2 دا چې د دې وخت د ایکسپورت د پر بهترین بارډر چې کم دی هغه دغه دي چې الته ضرورت دی او غواړي زمونږ رور ولیم دا او دینه باغ نور رور ولیم خوګه شي او په ایمرجنسی بیس موږ مسلسل مطالبه کوو خصوصي سکیورټي ریزنز مخې ته راځي امید دی چې په دې باندې سکیورټي ادارې چې ریلیټډ دی هغه د سې انکار دی نشي کوي او حکومت چې کم دی هغه په دې باندې کار کوي ډیر جلب ان شاء الله دا خوشخبری مونږ ته ملاوي وړو کې ماموند نه علاوه چې کوم نور تحصیلونه دي پاکه تر اوسه پرې داسې کوم ترقیاتی کارونه تاسو کړی دي سر ارزو کې نادر شوی دا سر ارزو هسپټل چې کوم دی پی پی موټ سایډ ته لاړ دی بجټ نه رسته باغ شي چوګټ بغندل روډ پکې جوړ شو ملاسید روډ پکې جوړ شو ملاسید 2 روډ پکې جوړ شو علیمان روډ پکې جوړ شو برسدین یو د سی روډ چې هیڅ هم نشو جوړولې خو مونږ هغه جوړ کو دومره سیم اوس واړه مامون کې بدان روډ جوړ دی گٹکی روڈ جوڑ لے خرکی روڈ جوڑ لے سیم پلوی مامون کے بیا تنگے گڑی گال روڈ جوڑ لے اسٹیڈیم پہ جوڑ لے نادرا سینٹر پہ جوڑ لے سٹیزن فیسلٹیشن سینٹر پہ جوڑ لے اوس چکم ای پی راگلی پہ کٹول لوی مامون سرا دے خلق سرا چکو میں ما خبر شوی بہ اغا یو 17 کلومیٹر روڈ دے ما پخیا سرا نا ایت کل نہ واہلا تر لگڑائی پورے اغا وای چ ډیر زیات خراب دے نہ جی بالکل ٹھیک خراب بھائی پاکے 6 کلومیٹر راگلے ہوگا پا دیو جب انہیں ڈپارٹمنٹ واپس کڑے دے چھے دا روڈ پیزیبل نہیں ان پیزیبل رپورٹ ہے ورکڑے زمانہ خبر ہے لتے ڈپارٹمنٹ کسی چھے کوئے خدای چونکہ پتیر ای پی نمخ کے ورکڑے ہو ان دے ای پی تا چھے کم دے گا پیزیبل دے گا منگ اس ریپلیکٹ کا پاگے کی پا دی ای پی یا ڈی پی کم شامل کو نو پا دی بانے بکار کی گی نو کو اس دا مطلب نہیں چھے پاکے درے سلو ٹینکی را لے گا منگ لگوم تمہارا پیسے خونشتا کنشتا خام خا ہر سے روڈو نفاوا نہیں شیشہ کے ہو لکه وای چې په دې روډ باندې زیاتره چې کومه ودا رفته هغه په دې بالکل په دې خو د وسه پر دوم وس خراب دی 13 ای پی ټایم کې دا نو خراب دا شپږ کیلومتر روډ راغی او ډپارټمنټ منظور نکو لکه دا خبره خو خلک کوي ورشي ډپارټمنټ ته پوسو کې ډپارټمنټ وی چیرې بيدان زه نشم جوړاوي هغه پیسې تر وسه پر پرتی دین اوس به لګو اوس په کې کټ کوټ زګي مختلف روډونه په سرزو کې سرور پنځه روډونه د سیرال د ټول براز ان شاء الله په دې کې دا کیسه نه جدا زغو ګور اب دوه طریقو باندې یو کومه خلکو سوادی کلی سب زما سیاسی مجبوریا نه دی که شک نه دی نه انکار نه کومه پاکستاني سیاست دی چې کم ځکه ستا اوټران زیات تل تبکار زیات دی که هیڅ شک نه دا خو منافق خلک کی چې غدي شي نو کې نه نه خو زه ته دا ویم چې د ټولو نه زیات بجټ چې کم دی نه په سرار زبانه خرج کړي لار خو لازو کې چې کوم هسپتال دی هغه هسپتال د ډیر وخت نه فعال نه سینی موب د تاته ماوی ته تین هسپتال دی پی پی موټ دا وای خلک چې په هغه هسپتال کې ندره د حکومت دفتر دی هغه هم جوړ شوی دی نه سټیزن فیسلیټیشن سنټر دی اما شومان ته یو پیسې اور کوي او نادرم پکې دا د وخت مطابق چې بلډینګ سرکاري بلډینګ نو ښه خبره ده کنه یو بلډینګ سه پروت او خرابیدونه به کو نادر جوړ شو چې کله هسپتال اوپن کیږي ا ټایم نادر لمن خپل واپس جوړو دا خو به زی اعتراضات دی او سرکاري هغه کې چا څه کار دیتا ته مثال هغه هیلپ فیسلیټیز پکې نه جوړل هیلپ فیسلیټی لپاره لیټ راځي تا ته کومه بل فیسلیټیز سٹارټ کلب بس ټیک ده کنه
پی ڈی ایم په حوالہ سره مو څه خیال دی؟ پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک مومنٹ ان للہ و ان الیہ راجعون تر څو پوری چې پی ڈی ایم دا پوره به زمونږ حکومت قائمي کو دا 2040 پورې مونږ به 2040 پورې دي خلک مایوس کړي دي خلک تباہ کړي ته دغه پوجا به خلک زمونږ سره کوم ډیرم بد شو خو دغه پوجا به مونږ سره د خپل حلقې د خلکو لپاره سم میسج دی خپل حلقې خلکو لپاره میسج داري چې خو برای مهرباني چې یو ځای کې سړی روډ جوړ کړي د غلو تصویران په شاته مو پوسټ کوي چې دا خراب دی مونږ یې نو چې خراب دی او مونږ د خپل منډ نه یو قدم مخ کې روان یو د خپل طاقت نه یو قدم مخ کې خپل کوشش نه دوه قدم مخ کې روانې کوشش کو چې لدرې کو صبر مظاهره به کوي زستا سره نه بدل شي نه بدلېږم ان شاء الله وادي مې چې سکه مې کړي ګورې و تاسو الله په مدد سره او د خان صاحب په تعاون سره څنګه پورا کوم ای وزیر اعظم عمران خان صاحب چې کوم د فټه لپاره سوچ دی یا د کوم محمود خان د خبر پښتونخوا وزیر اعلی هغه ته سم میسج دی چې فټه لپاره د دوی خپل هم سکردار ادا کی دی خپل لګي دا غوي هغه سوچ دی فټه د بچو لپاره کم چې زما د خپل بچی لپاره دی نو باقي نور زیاتې خبرې کیږي نه چې هر میټینګ کې کو پنجابیانو کې سندیانو کې بلوچستان خان باب کې پټه ټول نمخ کې ذکر کوي دا به تاسو ته فته ټول دنیا ته پات شي هغه د قبایلو بچو سره ډیره زیاته مینا کوي د هوایی او چکم زمینی حدود امریکای ته ورکولو معاملې د اغه هم سو وخت رئیس چکم په سوشل میډیا باقاعده بیانونه چکم دی اغه هم مخه تر غلی دي تاسو به د دې مزمت کوي چکم قبایلی علاقو کې زنه داسې سیمې چې امریکای فوج ته ورک مطلب ورکول کیږي یا داسې معاهده شوی ده سو معاهده نشته خدا خبرې لګي لیول نظامات شوتی دي ما خیال وزیر خارجه او وزیر داخله او دغه دي لیول وزیر خارجه خو وای چې مونږ مطلب لګا بالکل دې ته تیار نه یو نه ورکو دې نه اوس پاګه باندې وزو غټ دلیل باندې چې فاټه نه تعلق لري غټ دلیل به بل د چانه غړم چې وزیر خارجه او چې نه ورکول ته تیار یو نه ورکړي خبره ختمه شو اوس کاغه ویلو چې ما ورکړي نه ما په خپل رائے ورکول خو هغه چې زه ورکوم نه ورکول ته تیار نه خبره ختم کتونکو د ایم ان ای ګل ظفر صاحب سره مونږ تفصیلی خبرو وکړې زمونږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام لپاره زمونږ سره اوسئ الله پامان